أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار، وذلك جزاء الظالمين. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم. شفقم السفارة اور سورہ مائدہ آیت نمبر 29 شفقم السفارہ اور سورہ مائدہ آیت نمبر یوکم درشم دے انی اریدو ددیت مبارکنا ما قبل آیت کی دا حضرت آدم علیہ السلام دا دو بچو چے دا قابل او دا حابل پا مابین کی کما مارکا او دا حابل دا قتل ماملا اغا ما قبل آیتونو کی را روانا دا داغی موجود آیت کی داغی دا علت ذکر او ما قبل آیتونو کی اغا واقع و حالات روان و خاص طور باندی ما قبل آیت کی دا حابل چه مقتول او قاتل قابل مقتول حابل دا قابل دا قتل نا دا انکار ذکرو او وجه داو چه انا خاف اللہ رب العالمین زد اللہ نا ریر زیاد تیرے گم چه رب دا تمام مخلوقات تو دے کتا زما دا قتل ارادو کی لاس رات دا قتل لفار رو دکی زنیم چه ما انا بباسطین یدی الیک لی اقتل زنیم لاسو ردن کے تا طرف تا چی تال رز قتل کم داغی تذکرہ ہو دیت مبارک کی دا دی حابل دا دی قابل جواباً داغ دا قتل نا انکار کولو دا علت ذکر دے دا دیت مبارک ما قبل سنم دا قربت دے حابل ورطا و اخبال رورتا انی اریدو بیشک از ارادہ ساتم اند دی تبو آ چی تیو سی بی اثمی زما گنا لرا و اثمی کا اخفلی گنا لرا دا چی تا زما گنا میسی اخفلی گنا میسی تو دی حالت کی خو قابل گنانگار نو نزان طرف تا دی گنا نسبت ولی کئی چی زمام گناویو سی اخفلی گنا میسی نو مفسرینو ذکر کری دی چھ دے حابل دے قابل تاوی چھ تا کما وجہ نینو زسکتا نو جنم تا با نیز گزار نکو یعنی زما دا قتل پا وجہ باندی چھ کما گناہ دا یعنی کما گناہ زما دا مقتول گرزے دلو پا وجہ باندی او تا زما قاتل او گرزے نو زما دا قتل پا وجہ بانی کما گناہ دا چی آغیم ویسی اخپل آغا گناہ چی تستا آغا قربانی عند اللہ مقبول نو اگر زیدلی او بیم تا دمر حسد او انکارو کو آغا زان تستا گناہ دا نو زما دا قتل گناہ بیم زان سر ویسی کما قتل کی او کم دی آغا نا انکار کرے پا کار خدا وا چی دوانو قربانی پیش کرے او ستا پا قول مطابق چھے دا چا قربانی قبول شو لاغی تا بغاڑا کی رب زلجلال پدر کی زما قربانی مستجاب او گرزیدلا زما قربانی مقبول او گرزیدلا ستا قربانی قبول نشو نو پا کارو چی بیا خود غاڑا ای خیبے نو یو دی داغ پیسلی خداوندینا و زما دا پلار چی کما پیسلا و داغی ندم انکارو کو داغ گنا دی زان تا گنا دا ما که قتل کی نو زما دا قتل گنا بزان تا نو دوان گنا ہونو بدا زان سر دا دنیا نویسی نو گٹ بسو کی اس پیدا جشت اس پیدا دا مقصد انی اریدو بیشک از ارادہ ساتم دسش ان تبو دا پارد دی چطیو سی بی اثمی زما گنا لرا و اثمی کا اخفلی گنا لرا یا بی اسمی دا مانا اسمی دا مانا کا مانا ما قبل کمی خطا و غیر شیوی بی نو آغا بے مستا پا زیمہ باندی
او دویم قول دا دے چې د قیامت په ورځ باندې به یو سړی ډیر زیات ډیر زیات نیک سالم وی خو هغه به د چا سره ظلم او ستم کړی وي نو د دې نیک صالح نه به د هغې په بدله کې ورته هغه ورځ نور سه نه چلیږي نو هغه بدلې نیکۍ بدی او مظلوم به په دې باندې خوشحاله وي چې ما له نن نیکۍ ملو شي هر څه شوي دي ما سره دنیا کې شي نو چې هغه سره هغه نیکۍ ختم شي نو د ده ګناهونه به په هغه باندې بیا بوج کړلی شي نو دا به سپا شي نو د قابل مقصد دا و چې به د قیامت په ورځ باندې ستا ټولې نیکۍ ماته میلو شي ځکه تا زما سره ظلم کړی ظلمن تا زه قتل کړی نو هغه ورځ به عوض خو تا سره بل څه نه وي ستا نیکۍ به ماته ملی نو چې تا سره نیکۍ ختمې شي نو بیا به زما ګناهونه تا باندې بوج کولی شي یا دغه مانا انی اریدو بشک از اراده ساتم انتبو دا چیو سی تو بی اثمی زما گنا لرا و اثمی که اخ پلی گنا لرا فتکونا فس شیبتا من اصاب النار دا دو زخیانونا دو سیدون که دا جهنمیانونا با تیم اگرزی کتا ما لرا قتل و ذالکا هم دا جزا الظالمین سزا دا ظالمانو دا هم دا سزا دا ظالمان فطوعت فسا مختک یو دا پختو کی دا مانا فطوعت فستیار کو لہو اغلرا نفسو نفس داغا دیہو زمیر مرجع مقابل قابل لرا مزین کو تیار کو امختکو نفسو نفس دا قابل قتل اخیه قتل دخپل رور لا فقتله فسقتل ایک اغلرا اغلر اخپل نفس تیار کو پس اغلر قتل فقتل اغلر قتل کو قتل داسی کو یہ روایتو کی رازی مامخ کی تاس تپرون درس کی ویلو چه قابل زمیدارو زمک او جیدادونه لرل او حابل هغه به ګډیو چیلې سره ولی ساروی به سره ول نو دا غر طرف ته تلی او حابل فصلینو لیکلی دي دا قابل د پسې لاړ لاړ نو داسې طریقه وکړله چې دا حابل د دې ویښتو د سر د دې ویښتو نه ونیو یو لاس یې د ویښتو نه ونیو او دا زنه دا سټې ولتاو نو بیا دونه انسان خو زر نه وفات کیږي نو شیطان ملعون شیطان اگر رالی او دی قابل ته د دې حابل د دې قتل طریقه وښوله چې داسې دا نه مري دا داسې نه مري یو زناور یې د ده په مخ کې راونیو او شیطان یو غټه غټه راواغسته د هغه هغه سر یې پوش د هغه زخمی شو بیا بله غټه راواغسته د هغه سر یې ولپې بیا ټوکړې ټوکړې شو د هغې په وجه باندې ته چې ورته کتل خو دا سان کار ولې نه کو زه وله سټ یم تاوام ویښت یم او د ده نه سا نه وځي مړ کیږي نه شیطان ملعون ورته دا طریقه وخ شیطان دا قابل راپاسېده همدغه شان یې وکړل د ده غریب خو یس دا خو ددن کشر مو حابل او قابل مشر نیو طرف ولا دا وک چې دا سره ولا سټراما او بیا غټه غټه راوغه سیو گزارې کو او سره ولا کو وشت بیا بل گزارو کو حابل د ست طریقې سره شي دست دې وې تو کې راځي محمود صلی الله علیه و سلم مبارک کرم دا قول چې اولنې د قتل ابتدا دا قابل نشه قیامت تفوري سمره چې قتلونه کیږي دا هر قتل نیمه حصہ او جرم او گناہ هغه بد قابل فزیمه باندې دا ابتداء د جرم دا وی جرم او دا شیطان چې ورته شیطان ته د دې قاتل د دې قتل نیمه حصہ عذاب او تکلیف بد شیطان فزیمه باندې هو دا معنی نه چې په موجوده زمانه کې ګنې قاتل دی او د دوه به ګنې دا نیمه سزا قابل ته میلو شي نیمه شیطان ته نه نه داسې نه ده
نیمه سزا د دې جرم چې څومره جوړیږي هغه قابل ته ملاویږي، او نیمه به شیطان په ذمه باندې وي. د ده ګناه او د ده په سزا کې به هیڅ کمواله نه راځي. دا ځانته مجرم، دا ځانته. خو د ده د قاتل چې کل حصه د کم د عذاب او د تکلیف او د جرم ده، هغومره نیمه حصه به د قابل په ذمه باندې شي، نیمه به د شیطان، ځکه شیطان هم پکې خپل کردار ادا کړ. دی داسې طریقې سره بیا شهید کړو. فاصبح بس اوگرزید من الخاسرین، تاوان مندون، تاوان لوی تاوان یو. را روان آیت کی ما بی زبی ہوئے مخو تفصیل پا کسی وا دے انشاءاللہ رزید با بیا سبا بیانش چدی حابل لرکل شہید کو قابل. بیا دمو پسیرینو دو قول ہے، یو قول دا دے چی سلوی خورزی، یو بل قول مپسیدین دیم نقل کرده دے چی یو کالف دا یو غٹ تیلے وا، غٹ تیلے نواغی تے دا دا جسم دا حابل گزار، او دای پا شابانی گرزاو، شابانی گرزاو چی دا دا سر زو سچلو، دا سر زو سچلو کم یو کالف ہوری پی بیاولا چلنو. باری تعالی دو کارغان راو لیگل را روان اید که انشاءاللہ اور ایدہ تذکرہ بیا موجود دو اکی لگ تفصیل ام سے وار ایو کارغا اول زیو کنستو بیای ابل کارغا پا کچی مڑی کنو دے پکی بیا کی اس خوری پی راواری دا تے طریقہ قابل سرا دے پاک جلم و دوہو بیا ست طریقے سرا دتا بیا مرگ ورکو کم اقوال دیدی کی آدم علیہ السلام و بی بی حوا علیہ السلامی بیا سنگا اجڑا ہو ازان تا یو تفصیل دے آت تفصیل دے زیادت والی فوجہ بانی ترجمہ خوی مختصر دا خدا و ذات پہ انشاءاللہ وزی مختصر فارستا شد فهم دا سباب دا بیان کر. بسم اللہ الرحمن الرحیم، انی اریدو بشک زیداد ساتم انتبو دفاردی چی ویس یو سی بیت میزما گناہ لر و اثمکا گناہ خپل لر فتکون فستبشی منت من اصحاب النار دا جہنمیانونا اسیدن کو دا جہنمیانونا و ذالک و دا جزا الظالمین سزا دا فارد ظالمان دا سزا دا ظالمان. فطوعت فستیار کلو و غلر نفس و اخپل نفس دا قتل اخی ہی قتل ایک اخپل رو قتل اخی ہی قتل دا اخپل رو دا فارف قتل و فس قتل ایک و غلر فس و حفظ و گرد من الخاسرین دا من منون. صدق اللہ مولانا العظیم و صدق رسوله النبی الامین الرحیم رضو جلالہ دعوی اللہ رضی اللہ خبال عظیم درباری خدا وندگیر خبال رضا رفارہ مقبول برس. یا اللہ دنا حق قتلن و ظلم و ستمن اللہ محفوظ سات رضو جلالہ مسلمان عنہ تر خیر و رسول خدا پاک جل مندہ توفیق راک خدا پاک دو جرم و دو گناہن و دو ظلم و ستم بنیاد ابتدان خدا پاک محفوظ ساتی طول زندگی در احد عبادت و خپل رضا کی تیر کو صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.